دا ځوان زیشان نومیږي. د کلونو راهیسې په مردان غریب مارکیټ کې د کوټونو، واسکټونو او پتلونونو کاروبار کوي، خو اوس له یو شمیر کاروباري ستونزو سره مخ دی. دا یې ټول علت سیاسي ناسمی ګڼي. دغې ګرانۍ کاروبار پرې خودو تال کړی. نوم زیشان خان او دا کار مزید د 13-14 سال نه کوم. خفګان خو ښه کافي دی، ولې چې موږ سره بلا کاریګر را سره ټچ وي چې موږ وګټو نو هغې لم ورکړو، نو دغسې د هغې بیا خفګان جوړېږي چې موږ سور کړي هغې را سره سور کړي، او پبلک سره چې پیسې ډېرې وي نو د هغې په نسبت باندې ځان لم والي یا دوست لم والي، نو دغه حالات کاریګر خو دې ټایم چې کم دی نو بټ کار وي چې واسکټ یو جوړ کړي هغې مختلف ریټ وي، دوه شي، درې شي، څلور شي، داسې 500 پورې جوړوي واسکټ یې. دغه ځوان وای نور کلمو، واسکټونو، نور خرڅوونکي شیان ویړیا خرڅېدل، خو اوس د معاش ټیټېدو له کبله خلک کم کوز راځي. ما سره دکان کې درې څلور کارګر هم کار کوي چې خرڅ نه کېږي، دوی هم له ډېر معاشي بحران سره مخ وي. به خلک راغله یار دوست له بیې اخیستل کولو اوس غم نه کوي، او چې د ملک ته حالات ښه شي، مطلب ډالر وغیره ارزان شي، انشاءالله زموږ دا روزګار به ښه شي. نور کله په نسبت ډېر کافي چې کم دی دا پایه ولاړه. نو ریټونه خو جی مکه دي، موږ چې کم دی نو فضول نه شو، ځکه نه شو فضول چې خلکو سره پیسې نشته، چې پیسې نو تاسو موږ بریټ خوړو، نو په دې وجه چې کم دی نو واسکټ چې کم دی کافي حالات خراب دي. دغه ځوان وایي زموږ کاروبار اډانه په سیاسي صورتحال لري. تر څو په هیواد کې هر څه سم شوي نه وي، د کاروبار ښه کېدو هېڅ فکر نه کوم. دغه کاروبار د پلار نیکل وختو کوو، که کاروبار مو مخته نور ولاړ نه شي نو ختمنی ختموو. د 14 سال نه کوو، 13 سال نه کوو، دېنه مخکې زما تره کوو، د هغې د 2000 نه مخکې کوو، او داسې دا سلسله را روانه ده. غور ته هم پاتې شو، تره ته هم پاتې شو، اوس یې موږ کوو. نو چې خلک نالي بیا به یې خامخا دا روزګار به پرېږدي نو څه